بسم الله الرحمن الرحیم. نن د 14 مریض کال د ورید میاشتې 15 نیټه ده. په احمدشاه بابا مینه کې د کابل ښاروالۍ لخوا د ښاري بسونو افتتاح وشوله چې دا بسونه به د احمدشاه بابا مینې څخه نیولې د 22مه ناحیه بګرامۍ ولسوالۍ کارتناو او تر سینمای پامیر د کابل ښاره پورې به د وګړو په خدمت کې وي او 10 افغانۍ به هم کرایه وي چې هماغه د ټیکټ بیه ده. د احمدشاه بابا مینې له وګړو او د ښاروالۍ له مسؤلینو څخه مو هیله دا ده چې د دې ملي شتمنۍ په ساتلو کې خپله پوره ونډه واخلي. مننه. کابل ښاروالۍ څخه ډېره مننه کوم چې د احمدشاه بابا مینې ته یې خاصه پاملرنه وکړه. دغه مجلسونه چې تاسو ګورئ دا د احمدشاه بابا په مینه کې ډېر غټ رول لوبوي. په دې سره به د مرسډیزو ازدحام کم شي، ګڼه ګوڼه به کمه شي، څلور لارې به خلاصې شي او هر څوک به کولی شي خپلې دندې خپلې وظیفې ته به ډېر راحته ځي. تاسو دې شاهد یاست چې ماموریت څلور لارې، ملالۍ څلور لارې، دا ټولې څلور لارې د حکومت هر وخت په ساعتونو باندې کېږي. د دې یوازینی علت د مرسډیزو ازدحام ده، د رکشاو ازدحام ده. په دې د بسونو سره به دا ازدحام کم شي، یو څه سهولتونه به راشي او بل د فقیرانو خلکو چې وس نه کېږي کرایه ته ډېره کرایه غواړي. تاسو فکر کوئ چې کله کار نه راسپارېږي یا خواته راځئ په ناوخته کې مرسډیز والا 40-50 افغانۍ پورې کرایه غواړي. دا د یو غریب سړي لپاره ډېرې غټې روپۍ دي. نو په دې خاطر به دا د دې خلکو په اقتصادي ژوند کې ډېر ارزښت ولري. موږ په دې پروګرام کې د ښاروال صاحب نه او د رئیس صاحب د ناحیې نه ډېره مننه کوو چې د موږ د 12مې ناحیې ولسونو ته یوه خوشحالي راوړه او دا پروګرام چې هر چا پیاده کړی دی د هغو ټولو نه موږ کورودانۍ او مننه ترې کوو. خو دا پروګرام چې فات نه کا ځکه د ولسونه ډېر دي، نفوس زیات دی، دا باید وسعت پیدا کا او په دې نوو کې پروګرامو کې موږ ټول د کابل د ښاروالۍ سره او د نظام سره ټول د 12مې ناحیې ولسونه د داسې پروګرامو ملاتړ کا او مننه ترې کوو. او زنده‌باد افغانستان.